सुमरशोर कवि बसरे, सुमरशोर कवि बसरे। ताज़ दुश्मन कोट बोल रहे हो? ताऊस्ता का खलक पकार के, मेरे नब दास खलक, चावू इधर कल जुनू यूनुस रोता संगरस। दाबास प्रेदाउस। संगर प्रेदा, दा खबर जागा जुता होगा, चा खलक प्रेद। दजवी जड़ता हो गोरा, नियाज बिन जुई सरा, दा से बद मकवा। बद हुमा सर शेविदी, चित्ता सुजागा खलबु खरा पोता। کم کن نه چند دفعه سبحان جردی ما خدمت کریم انور خان آقا خالق بیاد از درا ولی داستان تو سازش تی سازش زبان تاتا دروغ ولی میم ولی تاتا پد نه چه بدرای سوگ دا تو ما داستی شک ولی که ما تو زبان تا چه دادا فضل سبحان لور دا نوز خود ارتا پتا ولی که دکنه بس انور خان کوی که زدرتا مینت کوما دا خبر دلتا ختمی گی نو ختم کا او دا رشتہ قبول کا رشتہ قبول کم دشمن تا مینہ تو کم دا دشمن لور پا ڈولائی کی دے کور تگا والا وا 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 ساجی با خیال دستا تاسو ټول څه په انتظار یې د ټرست د غونډې کاروایی نه شروع کوي او کنه ناوخته کیږي تیره بدرې تا وی زما بابا برازي کم دی هغه خو راغلی هغه ولې نه دی راغلی هغه مخکې نه راغلی دی السلام علیکم پلیز پلیز راځي جی کینه جی کینه تاسو دی خو راځي جی کینه وشید Quiero, quiero. ¿Me estás o quién es? Quiero. Badre, rishtia hoy. Zuda badre sakaplar, aji fazli subha. Auza madre trust no margari. Ridwan ulla kaka, au Asad khan. Subhana. مبارک شه ستا به درکه بچه پیدا شوه ها ده هغه پاک رب کو مهربانی خدای دې خوشاله نن تاسو ټولو ته پته ولګی دا کنه چې بدرې تاسو ته دروغ نه ویلو نن زما د اجي تاسو ټولو په ترست کې شامل لید سره د خپل لور تاسو ټولو سره یو خپل او یو جبه دی دا زموږ ټولو لپاره ډېر د خوشاله او نوې ورځ ده یوازې کاکاجی او بدرې لپاره نه موږ ټولو ته دې مبارک شي ملګرو زموږ د نننې راوند شوی د غونډې شروعات د خوشحالۍ د زیرې نو شو دا موږ ټولو لپاره د خوشحالۍ خبره ده زما خیال دی اوس به کاروای مخکې بوزو دا زموږ ټولو لپاره ډېر د خوشنصیبۍ او د خوشحالۍ خبره ده چې د نوي کول سره سره نن موږ سره زموږ درانه مشران هم په دې غونډه کې موجود دي که ستاسو اجازه وي نو کاروای به مخکې بوزو بسم الله کې شو څنګه چې زما ملګرو ته پته ده چې د دې غونډې مشري به نن حاجي فضل سبحان صاحب کوي او زموږ درانه مشر میلمانه اسد خان صاحب او رضوان الله کاکا دي زه خپل ملګري سکندر ته خاص کوم چې د دې ادارې په مقصد او ضرورت رڼا واچوي ډېره مننه انور خان لومړی خو زه تاسو ټولو ته هرکلی وایم او تاسو ټول مشرانو پرګرو ډېر ډېر مننه چې زموږ په دې غونډه کې تاسو شرکت وکړو څنګه چې مشرانو مرګرو ته معلومه ده لکه د نور کلو باندو زموږ کلی او د کلی خلک په ډېر څه نیمګړي مخوا دي بلکې د ژوند بنیادی بشري حقوقونه هم محروم دي د دې وجه د بعضي خلکو سرزوري او د اولس په حقوق باندې قبضه او غلبه موږ چا سره ذاتی طرفګنی او دښمنی نه لرو خو د خپل حق لپاره جنگ او جدوجهد کول د هر انسان بنیادی حق دی او همدغه زموږ د ټرست مقصد دی د هغې لپاره به موږ
عملی کاروائی کو او ستاسو د مرستې او د ملاتړ موږ ته ضرورت دی. ډېره مننه. او دا کار به د هغې چا په مشرۍ کې کوو چا چې د دې لپاره خپل عمر او خپل ژوند قربان کړی و، یعنی عزتمند مشر اسد خان. زما په خیال خبره به ډېره لنډه کړو چې ټولو په شریکه سبا کلي ته ځو، او د ټولو نه اهم خبره ده چې د را روان الیکشن لپاره موږ خپل کنډیډیټ تیار کړو. دغه خو د ټولو نه لومړۍ خبره ده، خو زما تجویز دا دی چې تاسو زموږ د طرفه مقابلې کولو له تیار شئ. زه د زړه خلاصه د دې تجویز مرسته کوم. موږ ټول په اتفاق کوو که څنګه؟ بالکل بالکل صحیح ده. نه، زموږ د نمایندګۍ حق د یو بل بندې دی، ځکه چې هغه د ژوند د کم اور وتی دی هغه ما ته پته ده او زه دې خبر یم. او هغه دی حاجي بلی سبحان. دا په هر څه زما لاس پرپول نه دی خوښ ویلې ونیا ځان دسه نه نه خبرې. نن سبا خو د شوبایي او قومي اسمبلۍ دپاره سوارلسم پاس پر لري، او تا ته خو پته ده زه پخوانی سړی یم. خو بیا موږ هم تا ودرو. نه نو د دې نه پس به ته ما څنګه ودرې؟ واقعي چې لیونی او په مضمون کې د ډس شو. دا څوک ده؟ دا زما لور ده بدرې. نو د خدای نیکبخته دا زموږ دپاره حاجي پلي سبحان دی که نه؟ دا شپاړسم پاس ده، او که خیر دا به کامیابه وو. په لمن باندې ټول عمر د پاره داغ لګي. خو زمونږ ایمان زمونږ لوی خدای ته معلوم دی. خو د خدای مخلوق اسده دا وخت دې خبرو نه راځه. ما سره thank you.
ریپو لگو مڑا چو گانا گانا اورو پخلی ضرورت نشتا پخلی کو روان بہنو میں جذباتی پدا سے حالات کے ورتک ضروری نہیں نہ نو اس پم سے پٹ کر زم اس کو جو پدی پوزیشن کی ہم چدخ پل دشمن مقابلوں کم بولا اول بزان پوئی کو یا بگول ہلو السلام علیکم سکندر خبر کو ہاں سکندر وائے خبر کو سبحان کا پیسہ گال دے تسخی یہ رہا جی اطلاع میں قبول ہے تو ستا ہاں ہاں مون خود ته دې مرګرو سره پکنیک ته راغلو خو زمون د کلی هغه اسد لاله او شرینه دغه ته بیوش پراتو نو مون ګاډی کرا چولې دي او اسپیټال ته ځو نو تاسو مهربانیو کې تاسو را پسی راشي لګتا دیو کې ښا بس زه درغلم زه درغلم اوکے جی تھینک یو السلام علیکم السلام علیکم زه چوسو یار شرینه او اسد په اسپیټال کې زه چوسو اسد او شرینه تاسو سره وکړه لگی ستاؤ دے تاؤ دے لمبے سونے
سره پدا سی خاموشه کی سمرا شور کوي بسره سمرا شور کوي بسره سنگم ریچ نور کبھی بسرے